امام بخاری رحمت الله علیه خپل کتاب کې دا یو حدیث ذکر کړی دا دغه عنوان دا چې د سړی او د خزې په مانځ کې فرق شته. رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې دا خبره راځي چې د سړی مانځ او د خزې په مانځ کې فرق ده او امام بخاری رحمت الله علیه هغه حدیث په خپل کتاب کې راوړی دا او دا خبره ثابتوي چې د سړی او د خزې په مانځ کې فرق ده. خو غیر مقلدین دا خبره منلو ته کله هم تیار نه دي. دا وایي چې د خزې او د سړي په مانځ کې بالکل فرق نشته بلکې د یو هیئت او د یو شکل والمنځ ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ته حضرت سهل بن سعد رضی الله تعالی عنہ روایت کړی دا وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي التسبیح للرجال والتصفیق للنساء. وایي د سړي لپاره سبحان الله ویل دي او د خزې لپاره لاسونه پړکول دي. مثلا دا چې دا د دې لپاره خاص شوی دی که یو سړی په مانځه باندې ولاړ وي او د ده مخ ته څوک تیریږي بیا دته په کار ده که چېرته لمونځ کوونکی سړی وي بیا دی د سبحان الله وایي چې هغه کس ته پته ولګي چې دا کس په مانځه باندې ولاړ ده دا مخ ته مه تیریږي. او که چېرته د لمانځه کولو والا ښځه وي بیا مخ ته څوک تیریږي بیا به دا سبحان الله نه وایي بلکې لاسونه به پړه کوي داسې تصفیق به کوي. او دې وجې نه چې کله مقتدیان نارینه سړي وي بیا چې کله دا سبحان الله وایي بیا امام ته پته ولګېږي چې یاره دا ما په مانځه کې څه غلطي کړې ده زه په څه غلطي باندې روان یم غلطي وکړله. او که چېرته مقتدیان دا ښځې وي بیا به هغه سبحان الله نه وایي بلکې دا به تصفیق کوي چې امام ته پته ولګېږي چې ما څه غلطي کړې ده زه واپس راشم غلطي تدارک وکړم غلطي زه صحیح کړم. نو دې وجې نه امام بخاري رحمت الله علیه دا باب هم قایم کړی باب التصفیق للنساء. دغه لاندې امام بخاری دا حدیث راوړی د حضرت سهل بن سعد رضی الله تعالی عنہ التسبیح للرجال والتصفیق للنساء. او داسې امام بخاری رحمت الله علیه یو بل حدیث را هم راوړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي مالی رأیتکم اکثرتم التصفیقا. وایي زه تاسې وینم چې تاسې اکثر په مانځه کې لاسونه پړه کوي یو لاس بل لاس باندې وایي من نابه شیء فی صلاته فلیسبح. وایي چاته چې په مانځه کې څه کار ورپېښ شي څه مجبوري وي د سبحان الله وایي. مخته بیان فرمایي انما التصفیق للنساء دا لاسونه پړه کول چې کوم دا صرف د ښځو لپاره دي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو نه هم دا ثابتېږي چې د سړي او د ښځې په مانځه کې فرق ده او امام بخاري رحمت الله علیه هم دا خبره ثابتوي چې د سړي او د ښځې په مانځه کې فرق ده. خو غیر مقلدین دا خبره کله هم نه مني. غیر مقلدین یو عالم ده ډاکټر شفیق الرحمن غیر مقلد دا وایي چې د لمانځه د شروع نه ونیسه د السلام علیکم ورحمت الله دغه وخت پورې د سړي لمونځ او د ښځې لمونځ دا د یو هیئت او د یو شکل لمونځ ده په دې کې هیڅ فرق نشته. دا غیر مقلد یو عالم وایي. او مخته بیا بیانوي وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سړي او د ښځې په لمانځه کې د فرق د طریقې د یو فرق دا هم نه ده ښودلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه لمانځه په طریقو کې بالکل فرق نه ده ښودلی بلکې دا ویلي چې دواړه لمانځونه یو شی دي. نو په دې وخت کې غیر مقلدینو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث هم انکار کړی ده او د امام بخاری رحمت الله علیه چې کوم حدیث ته د هغه هم انکار کړی ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره هم نه ده منلې او د امام بخاری رحمت الله علیه خبره هم نه ده منلې. د الله تعالی د نبی د خبره هم منکر دي او د امام بخاری د خبره هم منکر دي. غیر مقلدین یو اعتراض دا کوي چې مونږ تاسو ته په صحیح بخاری کې یو داسې حدیث ترکارو چې هغه حدیث په دې خبره دلالت کوي چې د سړي او د ښځې په مانځه کې فرق نشته. حدیث سره صلو کما رأیتمونی اصلی. حضرت مالک بن حویرث رضی الله تعالی عنه دا فرمایي وایي زه او د ما سره څو کسان نور د ما هم عمر نوجوانانو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شولو بیا مونږ هلته شپږ ورځې تېرې کړې. بیا هغه نه بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مونږ ته وکتل بیا مونږ ته وویل اثرات یې مونږ په مخانه کې وکتل چې یاره دا خو د کور د تلاګو شوق لري چې مونږ کور ته تللی وای. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس نه وکړ تاسو په کور کې څه پرېښي دي په کور کې څوک پرېښي دي هم چاته پرېښي دي څه پرېښي دي. مونږ بیا جواب ورکړ هغه نه بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو مونږ کې کور ته ولاړ شئ ارجعوا فاقیموا فیهم تاسو هلته قیام وکړئ وعلموهم او خلکو ته ورزده کوي ومروهم او دوی ته حکم وکړئ د لمانځه. مخته فرمایي وصلوا کما رأیتمونی اصلي او تاسو داسې لمونځ کوئ لکه څرنګه چې زه په لمانځه باندې لیدلی یم. نو دلته غیر مقلدین دا خبره ثابتوي
چې ګوري دلته نبی علیه الصلاۃ والسلام دا حکم ورکړ چې صلو کما رأیتمونی اصلي. دا نه دی ورته ویلي چې سړو ته داسې لمونځ ورزده کوئ، ښځو ته داسې لمونځ ورزده کوئ، سړو ته داسې تعلیم ورکوي، ښځو ته داسې تعلیم ورکوي، سړي د لمونځونه داسې کوي او ښځې د لمونځونه داسې کوي. دا فرق نه دی واضح کړی دی. دا معلومه شوه چې صحیح بخاري کې دا حدیث موجود ده چې د سړي او د ښځې په منځ کې فرق نشته. نو جواب په غور سره واورئ. جواب دا ده چې په دې حدیث کې صلو کما رأیتمونی اصلي، په دغه حدیث نه مخته څو الفاظ دي. یو د ارجعوا، الله نبی فرمایلی و تاسې واپس لاړ شئ کور ته، فاقیموا فیهم، تاسې هلته قیام وکړئ، وخت تېر کړئ، وعلموهم، او دوی ته تعلیم ورکړئ، ومروهم، او دوی ته حکم ورکړئ. نو دا ټولې صیغې چې کومه دي دا د حاضر والی دي، خو د غایب دی هغه سړي سره تعلق ته د ښځې سره نه ده. که چېرته د ښځې تعلیم دلته مراد وي، د ښځې لمونځ دلته مراد وي، بیا به صیغه وایي ومروهن. دا د صرف او د نحو یوه قاعده ده چې مطلب دغه چې کوم الله نبی حکم ورکړی تاسو ولاړ شئ، تاسو تعلیم ورکړئ، تاسو حکم ورکړئ، تاسو لمونځ کوئ، دا صرف د سړو دپاره ده. تاسو سړو ته دا حکم ورکوئ، سړو ته دا تعلیم ورکوئ، د ښځو دپاره هلته تذکره نشته. او په دې حدیث نه وروسته مخته فلیؤذن لکم، په تاسو کې وایي چې یو بیا اذان ورکړي، چې کله د لمانځه وخت شي یو کس په تاسو کې اذان وکړي، ولیؤمکم اکبرکم، او په تاسو کې چې کوم په مرتبه کې مقام کې لوی هغه دی امامت ورکړي. نو د ښځو اذان سره کوم تعلق ده، د ښځو د اقامت سره د جمع د لمانځه سره کوم تعلق. نو دینه دا خبره معلومه شوه چې دا حدیث صرف د سړو دپاره ده، د ښځو دپاره نه ده.